په سوشل میډیا له کلونو راهیسې د راشد خان او لیلا خان د افیر او مینې خبرې چلیږي او خلکو به همیش په سوشل میډیا دا پوسټونه کول چې راشد خان او لیلا خان له یو بل سره مینه لري او که کله هم راشد خان واده کول نو له لیلا خان سره به کوي. او اوس چې راشد خان واده وکړ نو په سوشل میډیا دغه پوسټونو او دغه خبرو نورو هم زور اخیستی. اوس خلک دا لیکي چې لیلا خان وایي چې راشد خان له ما سره دوکه وکړه، هغه له ما سره واده کول او اوس یې زه پرېښودم له بلې جنۍ سره یې واده وکړ. ملګرو که زه تاسو ته دا ووایم چې د راشد خان او لیلا خان مینه هسې د سوشل میډیا یوه ډرامه وه، هیڅ حقیقت یې نه درلود. د دې مینې شروعات اصل داسې شوي چې په کابل کې راشد خان له نجیبه فیض سره په یوه تلویزیوني خپرونه کې میلمه و او په هغه خپرونه کې نجیبه فیض له راشد خان څخه پوښتنه وکړه چې ستا د خوښې سندرغاړې څوک ده؟ راشد خان ورته وویل چې زما د خوښې سندرغاړې لیلا خان ده، د هغې غږ نرم دی او ډیر خوږ لګیږي. د دې خبرې نه وروسته خلکو په راشد خان او لیلا خان پورې دا پراپګنډه جوړه کړه چې دوی دواړه له یو بل سره مینه لري او ممکن واده هم وکړي. او اوس د لیلا خان په اړه خلک دا پوسټونه کوي چې راشد خان له لیلا خان سره دوکه وکړه او لیلا خان یې په ژړا کړه. ملګرو داسې پوسټونه او داسې پراپګنډې هیڅ حقیقت نه لري. د لیلا خان او راشد خان هیڅ کله هم په خپل منځ کې نه خو چیرته مینه وه او نه هم سیارانه. او دا خبره د راشد خان او لیلا خان دواړو لخوا تصدیق ده چې زموږ په منځ کې هیڅ داسې افیر یا تعلقات نه وو. راشد خان تیره پنجشنبه د اکتوبر په 5مه د کابل په امپریال کانټیننټل هوټل کې د خپل د تر له لور سره واده وکړ. الله دې ورته نیک مبارک او بختور کړي. ملګرو تاسو د راشد خان او لیلا خان د مینې او افیر په اړه